اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ملګرو زه احمد جوادي او دا د اډاب فوټوشاپ ټټوریل نمبر 5 ته پدې کې به تاسو ته سلیکشن ټولز چې کوم موږ سٹارټ کړو پای کې موږ لومبي چې کوم د ریکټنګولر ټولز کړو اوس پدې کې موږ کو لاسو ټول د ملګرو پدې کې موږ کې ریکټنګولر چې کوم ټولز کړو دا ټول موږ کړو او پسې چې کوم د لاسو ټولز په دې باره کې به خبره کوو او څه ایڈوانس لیول د دې په تاسو ته څه فیچر خایم چې د ایڈوانس لیول څه سپیشالټي ده د اوس به چې کوم د لومبي ټول نه مخکې پکچر امپورټ کم تصویر می امپورټ کو ورپسې چې کوم دی څنګه تاسو ته ما دا ویلو چې ریکټنګولر ټول چې دی د دې سلیکشن باره کې صرف تاسو ته ریوو د تلیک د تاسو نه څه فتو لګي دا ټولز چې دی کو دا د یو ځای نه بل ځای ته نشم بوتلی کو به موب ټولې بوزم خو څه دی خرابېږي کنټرول زیډ خو زه یم چې دا سلیکشن ما دلته کړی دی خو دا سلیکشن بل نه ما لکه مطلب دی کې مختلف قسمه آپشن وکړل لري داسې مې جوړ کړ ډېر په مشکله مې جوړ کړو خو زه وایم چې یاره دا سلیکشن هم د دې ځای نه زه دلته کې راولم نو په موب ټول چې کله کوم نو دلته کې مسله جوړوي یا چې کوم د دې لیر کریټ کوم بار خال زه وایم چې دلته کې لاسو ټول باندې تاسو کلیک کړئ نو هم دا تاسو موب کولی شئ یو ځای نه بل ځای ته بوتلی شي صحیح شو چې دلته تاسو لیر ته کتی شئ زه په کوم په اوریجنل تصویر زه لګیم په لیر باندې زه کار نه کوم کو زه لیر کریټ کول غواړم چې د دې کوم تصویر چې دا کنټرول ډي وم چې دا کوم تصویر دی دا کوم باندې زه کار کوم د دې نو بل چې کوم ډوپلیکیټ لیر کریټ شي نو کنټرول جے به زوم په کنټرول جے باندې چې کوم دی اوریجنل تصویر زما بیک ګراوند دا راغی ورپسې چې کوم دی لیر راغی نو زه راځم لاسو ټول ته په لاسو ټول کې چې کوم دی زه د خیم لاسو ټول لومبي چې کوم ټول دی دا پری موب ټول دی په دې باندې چې کوم دی تاسو سلیکشن دلته کلیک کړئ پس ته چې بیا کوم طرف ته تا کلیک کړی او خپل ماوس چېرته بوځي نو ستا صرف د لاسو هغه صفحې په دې کې راځي چې کوم طرف ته زه بوځي هغه سلیکشن به ستا کېږي دلته کې ما راوسته دا زما سلیکشن شو دا زه موب کوم بوتلی راوستی شم دا ټول چې دی دلته چې کوم دی پری موب ټول دی مطلب تاسو کوم دی کې په خپل د ماوس ته چې کوم سلیکشن کولی شئ لکه مطلب زه دا کنټرول ډي وخم زه دا زوم کوم لکه کنټرول اپ چې تاسو دا کنټرول سپیس بټن چې تاسو وخیم دا به چې کوم دی زوم شي او بیا چې تاسو واپس چې کوم دی انزوم کوئ نو واپس کنټرول الټ او بیا چې سپیس وخی نو بیا به چې کوم دی زوم اوټ شي صحیح دی جی دا زوم کومه دلته کې اوس لاسو ټول چې دی لومبي دلته کې ما په دې کلیک مې کړه د دې زه چې دی نه ګیر چاپېر دا سلیکشن اخلم دا زما صرف د ایکسپیرینس سره چې کوم دی بیا بار خال کېږي د لاسو ټول شو دا د دې سلیکشن شو اوس زه چې دا کوم سلیکشن ما واخسته زه چې د دې سلیکشن بل لیر کریټ شي صرف دا کوم سلیکشن چې دی د دې لیر کریټ شي نو کنټرول جے به زه وخم کنټرول پلس جے دا سلیکشن ما وکړو دا ما دا سلیکشن واخسته خو دا د لاسو ټول چې کوم ټولز دا بازه ټیم کې چې کوم دی لکه ته داسې ټول داسې سلیکشن کې چې هغه ته د دپاره کېږي چې کوم دی دونه مطلب د دې دا څنګه کریکشن چې مونږ کوو صفایي سره هغه نه کېدی چې بس زه صرف واخلم ځکه چې بیک ګراوند یو شانته کېدی د دې به هم تاسو زه بیا نور چې کوم دی تاسو خپله پته لګي خو بهرحال دا لاسو ټول داسې چې تاسو به تاسو د موس چې کوم دی څنګه کوم طرف ته بوځئ هغه سلیکشن به کېږي کنټرول جي بیا ورپسې چې کوم دی لاسو ټول کې چې کوم دی دا درې ټولز نور دي دا نور دي پولي ګانل لاسو ټول دا دویم سلیکشن شو دی جی زه تصویر نورم امپورټ کوم دغه کومه زوم کومه اوس چې کله زه د تصویر یو ځای نه بل ځای ته بوځم دا خو لاندې لاړ ځم چې یاره د تصویر زه بره موو کړم نو زه به په سپیس بټن چې کومه ده په کیبورډ کې په هغې به زه کلیک کړم دا به زه بره بوځم تو د سلیکشن ټولز چې کله ما دا سلیکټ کړم د ټول نه چې کوم دی اخم ټول دا دی ډېر په اسانتیا په دې باندې چې کوم دی سلیکشن کېږي یاره زما دا غلط شو کلیک په کوئ دا به چې کوم دی سلیکشن کېږي دا زما نه غلط زه یم چې یاره زه دا خو غلطي شو زما نه زه چې واپس دا زه لاړ شم دې ته واپس راشم نو ته به څه کوئ تاسو به کیبورډ کې چې کوم بیک سپیس کوم بټن دی هغه به وښئ بیک سپیس مو واپس دا روان دی زما نه غلط کلیک وشو واپس روان دی دا چې کوم دی څونه ایریا تاسو زر کولی شئ صفایي سره صحیح شو جي چې څونه خواري دې تاسو کوئ دا به صفا راځي زه خو صرف تاسو لپاره داسې کوم چې یاره
تاسو څنګه کولی شئ د هغې دپاره درته صرف داسې هغه پریکټس والا وی د کټینګ کوم سلیکشن کوم. اوس لاندې چې دی په خپله هم راتلی شي کو نه تاسو وایئ چې یاره زه مطلب بعضې ټیم کې نه راځي نو تاسو به په سپیس باندې کلیک کړئ. سپیس چې کوم اوږده بټن ده په هغې به کلیک کړئ دا به بوځئ چې کوم ځای ته به وتلی شي. واپس چې کله سپیس نه ګوته لر کړئ دا به واپس چې کوم دی خپل ځای ته راون شي خپل ځای نه به کار چالو کړي. دې دوران کې چې کوم دی ته کنټرول او سپیس ووهې نو ته به زوم کولی هم شي. سلیکشن به ومي ته به زوم کولی شي واپس مې لر کړه. دا ډېر زیات چې کوم دی بهترین ټولز دی لاسو په دې باندې چې کوم دی سلیکشن زه کومه لګیم. بل چې کوم دی کوم لاسو لومبي چې کوم ټولو هغه پرو د دې شارټ کی چې د تاسو په کیبورډ کې چې کله ال باندې کلیک کې د دې شارټ کی ال دی د بره چې کوم ریکټنګولر ټولو د هغې شارټ کی ده د ایم شارټ کی بوم بهر خال تاسو ته په خپله باندې ذخر کې کینی. خو د پریکټس چې کوم دی د ټول نه لوبي سیستی دی پریکټس چې ستاسو نه پریکټسي دونه به ستا سلیکشن دونه به چې کوم دی ستا فوټوشاپ باندې کمانډ حاصلي. پریکټس غواړي ضروري نه ده چې تا ته هر ټول باره کې معلوماتي نو ضروري دغه هم یوازې نه ده تا چې په هر ټول باندې صرف تا کار کړي چې پریکټس دې پې نه کړی نو مشکله ده او اړه به تر سره نه واخی ځکه چې په دې کې موږ سپیشل مخکې نور هم افیکټ کوو ښه ښه څیزونه په دې کوو دا به ډېر بهترین څیز دی او فوټوشاپ باندې به تاسو ته زه د خیره سره ارنینګ هم ښایم. ډبل په کلیک کې څه شو جي دا سلیکشن مو کو زه یم چېرې دا سلیکشن کنټرول آلټ پلس دا سپیس بټن چې دا صحیح شو جي. اوس ویم چې دا کم سلیکشن ما کړی دی د دې زه څه واخلم جي د دې زه واخلمه دا نیو لیر مطلب دا سلیکشن چې کوم دی بل لیر ته لاړ شي. لومې به زه څه سلیکم زه به کاپي چې کوم لیر نه اخلم په هغې به سلیکټ کړي. جي نه چې تاسو په دې باندې کلیک کې په دې باندې کلیک کړي او ته زما سلیکشن بوشي نه کېږي چې په کم کټینګ په کم یو لیر کې په هغې به دې کلیک کړي. زه به کنټرول پلس جي وخم زما سلیکشن راغی دا زما سلیکشن شو. صحیح شو جي. اوس زه یم چېرې دا کوم سلیکشن ما اخیستی دی که نه او دا زه دا کوم سلیکشن چې ما اخیستی دی دا زه زوم آوټ کوم دا کوم سلیکشن چې ما اخیستی زه موف ټول ته ځم تاسو کتی شئ دا زما شو. خو په دې کې د پیدر اوس پیدر په دې کې څه کار دی کله چې اوس موږ دا سلیکشن وکړو دا دا بیکګراوند زه لر کومه تاسو کتی شئ د دې دا سلیکشن ډېر د صفایۍ سره نه دی شوی. خو دا زه په یو دګي باندې لګوم دې ته زه بیکګراوند کلر بدلوم یا بیکګراوند چې کلر په دې لګوم دا بدلېږي. اوس په دې کې موږ وایو چې د دې دا سیډونه چې کوم دي دا نور هم د صفایۍ سره چې سموث راشي د دې د صفایي چې کوم دی لکه د دې دا پته نه لګي چې دا موږ یو ځای نه کټ کاپي پیسټ کړی دی یا موږ سلیکشن کړی موږ باریا په دې کې راوځي. خو بهرحال په دې کې ځکه پته نه لګي چې د دې دا میچینګ چې دی دا میچ دا د دې چې کوم بیکګراوند دی سره دا میچینګ کوي. صحیح شو جي. کو دې ته زه بیکګراوند چې دی لکه مطلب زه بل بیکګراوند جوړ کړم دې ته چې کوم لیر بر یې هغه به ښکاري. صحیح شو جي. زه دلته کې په دې کې دا کلر چې دی کوم ټول په دې کې دا سلیکشن سلیکټ شوی زما چې کوم ځای سلیکټ ما تاسو ته ویلو چې به کې بهرحال زه دا کنټرول ډي کومه بیکګراوند چې دی دا زه فیل کومه او د کوم کلر ده چې کوم کلر لیر زما سلیکټ کوم لیر مې سلیکټ کلر نه مې فیل کړه. تاسو ته په دې کې ښکاري چې دا کم سلیکشن چې زما دی یا چې په دې کې دا کم دا مرغۍ ده کنټرول شیفټ کویک ټولز کنټرول شیفټ زما سلیکشن راغی. بهرحال زه خبره کوم د فیدر دا کم چې دی لکه دا ډېر سموث نه ښکاري دا ټیک نه ښکاري. دویم چې د دې دا صفایي سره راشي نو په دې باندې به زه کلیک کوم په رایټ باندې فیدر دی چې څونه د دې د زګین د جای زه کټ کوم لکه د دې ټولو ایریا به چې کوم دی دا کټ شي نوره. بهرحال دا کم سے کم چې پنج ما خو ډېر ورکړه د دې کوم پنج نو تاسو کتی شئ دې ځای ته تاسو ګورئ جي دا به کټ شي نوره اوس دا کټ شو.
زه ډېر وخت کوم چې تاسو ته پته ولګي دا فدر زه څه کوم نه وکړم چې تاسو ته دې کې سلیکشن پته وي نور هم ورننوته خیال مو دی فدر دا ګیر چاپېره کوم سلیکشن چې دی دا دون نه روزي دلته کې تاسو کتئ چې دا سلیکشن ننوته زه په دې باندې انټر کوم یا چې کوم دی د انټر شو دا صفحه د دې راغله کنټرول ډي څونه چې سلیکشن و تاسو کتئ چې زه بیک ګراوند ورسره زه دغه کومه تاسو ته پته بیک ګراوند چې کله زه سلیکټ کړم تاسو ته به پته لګي د مغه دې ځګینو ته چې کوم تاسو ګوره د دې ځګ ته تاسو ګوره د فدر تاسو ته پته ولګي ستاسو شو جی د فدر سره دا کټ شو دا ګر چا پیری د کټ شو بهر حال د کې نور څه د نز دا ان سلیکټ کوم واپس کوم دی دا موو ټول تر اعظم دا زو موټ کوم صحیح شو جی دا راغ ورپسې چې کوم ټولز دي دا میګنیټ ټول چې کوم مغناطیس ټول دی میګنیټ چې کوم دی ورپسې دا هغه ایریا سلیکټ کی کوم چې دا هغه ځای سلیکټ کی کوم چې یو شانته میچینګ کی بهر خاصه ترجمه مثال د دې در کومه دغه دونه سګرانه ما سلیکټ کو ورپسې چې زم چې کوم ایریا میچینګ کی ابدا سلیکټ کی دا په کله دا ال ډیر بهترین کار کوي کوم ځای کې چې بیک ګراوند لکه څنګه چې د دې بیک ګراوند صفه دی ملټي کلر پکې نشته ساده یو کلر دی پکې بهر خاصه چې دې کې غلط شوی بیک سپیس واخا واپس پښاته راځي او واپس چې کوم د سلیکشن بعد ټیم کې چې کوم دی ټول نه چې کوم دی تاسو ته بدن تاسو به وایي چې یو بل ناسان دي څونه ز کوم په دې کې اوس په دې کې زمانه دا غلط شو زه واپس کوم دی بیک سپیس په وخم یا په دې کې چې کوم دی میسینګ کې چې دا نه رالي نو زه په سلیکشن باندې اوم دا کولې شم دسي کلیک پچ کوي دا سلیکشن کې بهر حال د قشان دي چې کوم دی د دوی ټولز چې کوم دی سلیکشن دی نو دغه سلیکشن په دې باندې پریکټیس وکړئ کو پس یو ځای کې نه پوهیږئ نو لاندې کمنټ وکړئ رابطه وکړئ زه به درته چلو ښه میلاوي کو بوله ویډیو کې د الله په امان